ندی وخت دعا وکړه چې یا الہ العالمین یا الله اوس پاسې دې شمنا یا الله کو پماد چا قرض یا الله قرضار را ولا قرض ادا کا خدایا هر صبت ما ته معاف کی خو مال پتہ دا پردے مال ما ته نہ معاف کی یا الہ العالمین خدایا ز چد چا قرض ار ایم او ما ته پتہ نی وی رب تا ته پتہ دا د مرګ نه ولاندې را ولا خادمان یو خواب الخواناستی ټول ته پتہ دا طبيب ورته ویلی چې د عمر بن عبدالعزیز حالات خراب دي ځان له سوک پری دی نا ناگہانا دروازه اٹکی دلا دروازه اٹکی دلا آغا خادم ورتوی حضرت دروازه والے شی ورتوی لان شاہ دروازه کولاو کا عن قریب قرضار میرا آگے قرضار میرا آگے دروازی تونا غیب بار سو کولاڑی ورتوی پو عمر بن عبدالعزیز می قرض دیں اورتوی دخ دینا ویاری گا پاگڑیر تکلیف دے بیمار دے دا زن کا دن حالاتی دی دا اللہ نوے اریگا سمرا کرشوی زبے ادا کما دیور توی ما پریدا زخپل قرزار سر ملاویگ چی پچا زم ما بانی دے چا زم ما پچا بان دی قرز دے اگی سر ملاویگ دی پا دی خبر دی دی بی ور ترالا ور توی سوگ دے ورته وای څوک دی او بار غصه دی وای زما په عمر بن عبدالعزیز قرض دی ورته را پرېږده یا هله چې زر راشي عمر بن عبدالعزیز رحمت الله علیه می پروت دی سړی راغی عمر بن عبدالعزیز داسې ولیدله ورته وای الحمدلله یا د خدای بنده غالباً ته یو قرضارې پاتې بل بنوي زر کو تا ته انتظار کوما زما مرگ رب العالمین را وسته دی زب مړکیگ خو پما دی احسانو کو الله دی پتا احسانو کی و استا سقر زارم سقر ز دی را باند اور تر اگ ور تو یا عمر بن عبد العزیز ما خطا کی شراب سکلیو تارا بانی حج جاری کړو عمر بن عبد العزیز تخپل ولاړ وشمار د کوړو تا ما تلس کوړي پکار وې و عمر بن عبد العزیز جلات لګي او هغه ته حکم کړو هغه عالم ته په منډه راغلی چې ته په دې رحم کوا دې د خدای قانون مات کړی دی و عمر بن عبد العزیز زما دې پر رب لا یزال قسم وی چې تا کوړه اوچته کړلا زدی یو کوڑی د پاسا لس کوڑی می نہ می مخ کی خول لوی دورا تا تارا کڑی نو لس را بانی حج جاری کی دل یو زما قرضاری زان برابر کا زما کوڑا در بانی قرضا پیمانی وایا واللہ چی امیر کی عدل راغے رعیت کی با عدل رازی واللہ مشرق عدل را گئے کشر کی بعدل راضی واللہ مشرق انصاف را گئے کشر کی بانصاف راضی عمر بن عبدالعزیز رحمت اللہ علیہ ورتوی او اختے پڈڈا نشما پخپو باندی می اوخا ورتوی نا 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 او عمر بن عبدالعزیز کلچ تا کوڑا ما ترا کولا نو باد را گئے زما لنگی اوچت کڑلو او زدی پا شا باندی والیم لگڑا ملا میوا ملا با ما تا لگڑے عمر بن عبدالعزیز رحمت اللہ لے ورطوی ما پا ڈڑوارا وی خزے ورطرالا ورطوی زبدر تا زردر ہم در کما زبدا در کم وینا خادمان بلا خلق ورد دی وینا زما خپل خو خدای ته زما مال قرضونه د بل خلاصې عمر بن عبدالعزیز وی ما ورته په شاه داسې واړه وی او تاسو ټول لاړ شئ غره ټول خلق اوزه عمر بن عبدالعزیز ورته وی تاسو ټول اوزه یره دا اوس د تاسو بیمار نه خلق اوزه که خلق ورته راځي وی تاسو ټول لاړ شئ باندې
دته وی بچی خو غره نزدې کا خو کې ورته را نزدې کو حضرت وې سدي وی بچیا چې دا ټول خلق لاړل بیا زما د ملان لنګ اوچت کدايو او بیا چې تسرنګ گزار راکې خو به می واپس واړوا او چې زما دا شابل سکون ګوري هغه ورته وی چې ډیره خلا خلق بار او وستل عمر بن عبد العزيز داسې کو چې داسې کو نو په دې ملای ورته خلکې خدا په چغو چغو وجړل عمر بن عبد العزيز ورته وی گزار وکا ته خو به بند شابه کسان راضی ته ما ته جاړې ولې اور تو یا امیر المؤمنین ما بیگا جناب محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم ولیدو استاپ دی شاہ مبارک باندی گوتی والی ما ولی اللہ سبا زما دا اخیری وقت پورے عمر بن عبدالعزیز جن دے و ساتا واللہ تا خوب یو کوڑا سوا والیم چی زر کوڑے دیم وحلیم یا امیر المؤمنین ما بخلی خدا کار ما ته بل شان نه ملاوې دو ورته وی بچیا ما دا خلق ولی او اسل تعالی پته دا وی حضرت مالا پته نشتا وی پته دا او لګوا ما ول دا راز زما او د جناب رسول الله راز ده ما ول چې په دې راز بل څوک خبر نشي بچیا سوال درته کوم دا څه دي چې ولیدل دا هم داسې زړه کې پټ اوساته او زما د ژوند او زما د قبر د رسېدو پورې چاته حل موایا عمر بن عبدالعزیز رحمت اللہ علیہ ملا ولی سرداری کونین پہ لاس مبارک والو تاسل پتہ دا عمر بن عبدالعزیز رحمت اللہ علیہ بگوان کے مجوسین اسیدل اغا مجوسی خزا کنڈا اغی سر پینز بچیو دا اغی دمرا وظیفہ دا بیت المال نوا خدا اغی دا پورا کار پہ نکی دلو عمر بن عبدالعزیز رحمت اللہ علیہ با دا غرن لرگی پہ دا سی ٹیم را وڑل چی چاہتم پتہ نہ لگی دلا اغا بے خرسول او پہ اغی لرگو پہ سو باندی بے اضافہ پیسی اغی مجوسین تولل او ارتبیویل چی اسے نا تزما رعیت کی قیمت کے اللہ ستا دا بچو مانا تپوس ان کی نو سیوا وظیفہ بے فلا پہ مزدوری باندے نو پہ دے ملاکی زخم جوڑ شویو نو سرداری کونین ور تخوب کے پہ دے زخم باندے لا سر مبارک راک کلو چی زب بچی اللہ دے دملا دا زخم جوڑ کا نو اغا زخم لاس راخ کلو مبارکو سرا دا اغین خوشبوی روانوا او پیغمبر علیہ السلام بدن مبارک چی دا چا دا بدن سرا اولا گی اغین بے خوشبوی زی نو عمر بن عبدالعزیز رحمت اللہ علیہ چی کلت للو او بیا با بیت الخالق دغت او بیا نرازی دار الخلافی تا با نرازی نو دا دین اولان دے اد اخبل ضرورت پورا کول دا پارا بیت الخلا تلارو التے اولام بل ضرورتی پورا کو او بیا اخبل زان تا مخاطب شو چھ اے میدی کہ پتا کی پردے مال پروتی نو ما اللہ تا مشرموا ما دا اللہ دا اولان دے مشرموا لگے دے دا بیت الخلا نبار دا خبری زان سر اکڑے و بیرا اوتلو اللہ جل جلالہو دا دے مجوسی خاندان دا دے مجوسی خاندان یو ماشوم راغے وی جی زما بوڑی مور دی غواڑی تا سر کار دے عمر بن عبدالعزیز رحمت اللہ علیہ ورغے ورطا وی اس درخواست وایا ورطا وی تروانی زمان بس حالوی اے عمر بن عبدالعزیز زمان نلوی دولت روان دے وی تا من سر لوی احسانات کری دی تپا سبان دے خوش آلی گی عمر بن عبدالعزیز ورطوی دخ دے در ازاد پارا زمان دا راز چاہتا مخکار کوئی دا راز مخکار کوئی ولی راز ولی نخکار کوئی وی دا زمان دا رب العالمین دا پارا پٹا سودا وا نسو دا سودا دنیا مخلوق تا خیمانا دا دخ دے سر زمان کڑی سودا دا اغا مجوسی زنانا ورطوی دا دروازی پا لرگی شاہ تلاس کے دا
او یادی پټکې مبارک ول راکا یادی صادر مبارک راکا صادری ور وګد کو یو طرف ابو عمر بن عبد العزيز نیولې دي بل طرف ته د مجوسی خاندان د ټول لاس ور باندې پروت او ټول وی چې لا اله الا الله محمد رسول الله. اے عمر بن عبد العزيز مو خو ایمان راوړو زمون یو ورزو تمنا ده کدام پوره شنو ډیر خوندو کې وای سا وای مېشت دي نه هر پرتیو خو بیگا ابلش پستا په ملا باندې سردار کونر مبارک لاس مبارک راخ کولو او هغه زمون کوسوا دی کوسه کې ولاړ وي دا خو منګم لیدلو نو کدا هغه شاه مون زیارت وکو او دا غې نس برکت مون ته حاصل شي. عمر بن عبد العزيز رحمت الله عليه ورته ویل وای زا که ژوند دوباره به بیا زر اعظم خو اوس د پاره زه دا نشم خودلی. عمر بن عبد العزيز رحمت الله عليه مبارک دا غید شاد زخم د پاره امام الانبیاء رازی علیه الصلاۃ والسلام دو وجه دی عزیزانو هغه سره د الله نه د حرام دومره یره وا چې ما نه به الله د حرام مبارک تپوس کوي. نو عزیزانو تر خاص مودا دی څومره مرګری چې راځی تاسې کوشش دا کوئ چې د حرام نه ځان وساتئ. حرام خراب سیز دی. ما ته ابله ورځ ده دوبۍ نه یو حاجي صاحب دی او ما نه دی لیدلی خو سپین ږیره دی او زما دا مشران ډیر خوښ دي. زه ما سره څه عمل نشته. یو مې مشران علما ډیر خوښ دي یو مې سپین ږیرې ډیر خوښ دي. سپین ږیرې راته ګر او د سپین ږیرې په خدای قسم دی که ته راته ووایې چې دې په تا پسې یو زر خبرې کړې زه مړه خیر دی الله دې معاف کړي ولې د ده ږیره سپینه ده الله جل خیر دی زما په وجه دې الله نه نیسي. سپین ږیرو سره احسانات کوئ. سپین ږیرې مې ډېر خوښ دي. نو هغه راته موبایل کړی مولوي صاحب مال وایي ستا زلمي زامن شته مال چې زما یو زوی دی کار کوي دا سبق وایي وایي یاره جی ما ستاسې بیانات اورم نو زه تاله دکان جوړولو دپاره پیسې درلیږم چې بس زما پیسو باندې ته مزدوري کې او خپلو بچو ته حلال مال ستا داسې څوک وي کس چې هغې ته زه دکان وباسم که عرض یې ته دکان وباسې زه به دله دکان برابر کړم چې ستا بچو ته پاکې حلالې پیسې راځي او غذا پاکوي ستروي منبر باندې ناست یم دا زما او د هغه په منځ کې خبره او درېیم ذات الله و دا یو الله اورېدلې دا چې زه نن کوم دا مې زړه درد کوي. ما ته وایي مولوي صاحب بس زما خو دا ارمان و چې د بچي په شان ته تم زما یو بچی د روزګار دپاره پیسې درکم او روزګار ورباندې ستا بچي کوي او پاکې پیسې راځي ستا کور ته نو ما وتل الله رب العالمین دې ستا په ژوند کې برکت واچي که دنیا کار ته مې زوی لاړو سبق به تینه پاتې. او ما ویل زما کومه روزي چې ماته الله راکوي نو مال دا یو کس دی او دا یو ځای کې اوسیږي هغه له مې نور څه نشاندهي ونه کړه مال هغه هر جمعه هغه د هرې ورځې دکاندار ته موبایل کوي دومره وړه یوسا دومره غوړي یوسا مال اوسه پورې ما تقریبا با په خپل سیبان سیبانې پیسې به ډېرې کمې ورکړې او بل مال زما الحمدلله ډېر ښه ژوند روان دی الحمدلله او مال ساله دی الله پاک په کاروبار کې برکت واچوي. نو مال د عمر بن عبدالعزیز دا خبر رایاده شوه دا بیان مې یو ځای کې کولو مال عمر بن عبدالعزیز نه چا تپوس وکړو چې حضرت دنیا کې دې کم یو سیز ډېر خوښ دی هغې ورته ویلې ډېره نهره وی دا غنه ډېر کم سیس خوښ دی وی د ډېر تکلیف نه بعد حلال رزق باندې خپل ځان پوره کول حلال روزی راوړل دا غي اثر دا وی قسم به خدای چې بیا بستا امداد الله رب العالمین کوي. نو یړمبه خبر ادا دا چې تاسو یو مول د حلال مال کاروبار په کار دی او دویم دا چرون یو سیز دی ډېر بدرنګ سیز دی چې هغه الله ته نه دی خوښ الله دې موږ او تاسې وساتي. خپل کاروبار په دروغو مه خرابوئ دا خراب سیز دی. درېیمه بدرنګه بیماری غیبت دی دا مه کوئ رونو چا کې دی عیب کتلی مخامخ ورته ووایا احسان ورسره وکا یروره تاکې دا عیب دی دا د ځان نه وباسا په ځان کې مه ساته. یو سړی تا ته په ګناه ترغیب درکوي د هغې دوست نه لرې اوسېږه. یو سړی تا ته وایي دا ګناه مه کوه دا دې خیر خوا دی. یو سړی درته وایي غیبت مه کوه دا دې خیر خوا دی. یو سړی درته وایي دوه مه جنګوه
دا دی خیر خوا دے یو سڑے در توائی د پردی مال نزانو ساتا دا دی خیر خوا دے او پخده قسم دے زدر تشابسی در کمیم نر سڑے مرا د داسې دلګانو نه خو ارو خورا والله زستا لګ دشمنه ما زتا جهنم ته برابروم زکه چې پیغمبر علی السلام ابا هريره فرمای رضی الله عنه وی نبی علی الصلاه والسلام یو وخت مخ مبارک بدل شو رنگ بدل شو الله اکبر ابا هريره فرمای رضی الله عنه تانه می مور او پلار قربان شاه اید الله حبیب رنگ مبارک دی ولی تغیر خړلو ولی خپ شولی ولی درد من شولی ولی تکلیف درته ملاو شو ورته ویا با هوریرا جهنم له یو داس انسان پرې وتلو سری لاندې خپې باندې دومره تکلیف سره سوزیږي آواز کوي هغه آواز کد دنیا ار یو مخلوق اورېدلو بے باور تر روح رانشی مرگ بو تراش ادمره خطرناک آواز دیں دمره خطرناک افسیلی وباسی کد دنیا ونو او بوٹو تا ملاو شو اللہ دزم کی پسر باندی با یوش نبوٹے پاتی نشی بیایو جلل وابا ہو رہ را آغا انسان جہنم تلاللو اگر انسان دے جہنم کندل پرے وتلو چخبل بیم حرام خوڑل او بل تبیم دے حرام لارا برابر اولا خبل بیم حرام خوڑل بل بیم دے حرام لارا برابر اولا بیائی رات اویل یا با حریران لاندی باندی پروتے دمر دردناک عذاب ورت ملو شلو پرشتو نما اللہ رب العالمین خبر را کچھ پس وجہ باندی اللہ دا دمرا بدرنگ عذاب وی دا دی عرص کانٹرولو خو جبے کانٹرول نوا جبے سوا جبے کانٹرولو پختانو تازی سوائی خپل خلا ہم قلادا و ہم تولو ہم قلادا و ہم بلادا دا زما بڑے مورو اللہ دی اوبخی سردستا سے دا میندو سبق ټکی نه ویلی تمام مور و غریب ټکی ټکی سبق خلا پرې دی یو ځل ما بیان کولو دلته ناشته و بره ما ته ویل زوینو تاسو ما د دعای قنوت ته به د مخکینو خلقو لوی الحمد ویل کنه ویلې ورته کنه ویل تاسو ټول پوی الحمدلله دعای قنوت ورته وایي دی زړو بوډاګانو به ورته لوی الحمد ویل غټ الحمد ویل زوینو تا ته ما بد وکړه درته مې ویل چې ما ته دا غټ الحمد نه راځي نو تاسو ټول لوس په قربان دي ما مور ته دعای قنوت نه ورځي لو الحمد نه ورځي مالیاره مور دعای قنوت نه درځي خو په خدای مې قسمی کنه چې خبرې دې لیکلو دي ما ته ویل بچیا مونږ به مې کمزورې خو ته قسم خورما چې ما د ستا د پلار سره داسې وخت تیر کړی وای اے زویا په دې الله گواه دی چې زما واده پوسکی باندې شوی او په دې الله گواه دی چې ما د کور مشری چې ستا چاچی وه هغه دې د پلار د کشر رور ښځه وه ما چې کله هغه راواده شو عرص مې ور اواله کړل او اخره وخته پورې مې بچی ګورې د کور چابي لاس کې نه ده نیولې دویم مې بچی د چا پسې غیبت نه دی کړی دا دوه کاره مې کړي یو مې چا پسې غیبت نه دی کړی او یو مې د کور مشری نه ده کړی وایي خدای به دا غټ الحمد راته معاف کړي نو هغه به م دا خبره کوله ویل زویا خپله خوله ام قلاد ام بلاد ما ته به ویل دا خپله خوله کانټرول ساته نو ما ویل مورې مړه وایي ته د حکومت پسې خبرې ولېږې ما کله حکومت پسې ما به کله ویل خدای امریکه تباه کړي کله نو هغه به ویل ته امریکې ته ولې چې خدای دې تباه کړه نو ما له امریکه خو لرې ده هغه څه ما پسې پوجیان رالېږي وایي وکړه د حکومتونو سره مقابلې مه کوه خپل کار به کوي دوا ورته غواړه غرض مې دا و چې عزیزانو دې مخکینو مشرانو ته غټ الحمد نه ورتللا خو قرضاری نه دي تلی مونږ ته ټول قرآن راضی او والله چې د قبر په غاړه به راته ته ولاړې او لاندې به رانه د دې باره کې الله تپوس کوي نو زه کله کله وایم چې مخکینو خلقو ته کلمه لږه لږه ورتله خو په دیرش لکه په هندوارو نه خرڅوله مونږ ته ټول قرآن راضی خو په خدای قسم دی چې څوک مراتره ملاو شي د ایمان سودا ورسره کوي
نو دا خبره مرا سره منئ چې دین ترقی وکړه دا برا سره منئ چې ترقی نه دا کړی کتابونو ترقی وکړه اسانه چاپ کیږي ډیر چاپ کیږي ټوله کتابخانه ډکې دي خو یاد ساتئ د عمل دروازه بند ده عمل دروازه د الله رب العالمین په موږ او تاسو باندې پرانیزي نو ما آیات کریمه ول ان الذين قالوا ربنا الله اگر خلق چې لا اله الا الله باندې اقرار کړي بے پک لک ولاړ دي څنګه پی ولاړ دي اگر صحابي د جنگ په میدان کې لگے دے جنگ کوي چاتم پتہ لگی نا سرداری کونن خیمه کې ناشته علی کرم الله وجهو توي یا علی د جنگ د میدان نه یو نور الهی اسمان طرف ته لاړو تولو ای سبحان الله بیا وای نور الهی اسمان ته لاړو اے علی پمنډلار شان او ګور میدان کې سوک پروت ای چې کله علی سے براغ ہے د جنگ په میدان کې اگر صحابی پروت ہے چې پلار کې د یو خزی په وجه باندې ایمان راوړې ده اخیر سل گئی دی علی سے ورتر آگئے ورتوی اے دخدے بندہ تسو کی ورت مخرا والو ورتوی تسو کی زان را تماری فکا ورتوی زمد جناب محمد رسول اللہ امام ز علی ابن ابی طالب امام ورتوی سرداری کون انتظما سلام کا او زما دا گتا ورت اخایا زما په ګوتا باندې داغ دی چې حوض کوثر ته څوک درغې او د چا په دې ګوتا باندې سپین داغ وي نو دا به نه وي مګر ستا غلام به وي دا به ستا غلام وي ورته وایې لاره کې ایمان راوړې ملاقات به قیامت کې کو انا لله و انا الیه راجعون مړه لا اله الا الله ثم استقامو تتنزل علیهم الملائکه دا چا سره لګې علی سے برتوی دا خبر اچھا سرکے ورتوی یا علی یو طرف تا ترا تا والاڑی او بل طرف تا اللہ دا اسمان ٹولی دروازی را تا کولا اکڑلے دا جنت حوری دی آواز را تا کئی زر زر رازا زورتویم در روانی مان اللہ تخافو یری گئی مان ولا تحزنو غمجن کی گئی مان اللہ رب العالمین فرمائی دا اغا خلق دے چی دا لا الہ الا اللہ لاندے جو انتیر کو دا اغا خلق دے ومن احسن قولا ممن دعا الاللہ خلی ندا خوزولے کہ خوزولے دا نو پا دعوت الاللہ خوزولے دا دا اللہ دا دین دعوت چلولے محترم و عزیزانو نن دا دین خبر کم دا قسم دے سوک دا دین خبر کئی من له لس منټه نه میلاوی کی چور سره کینو لا د دین خبره ووره زوم اړو دی د دین خبره نه کی حلقه جوړه دا دغه حلقه کې کی ناستل دا په خپل ذات کې عبادت ته او یو درخواست درته کوم نن بچا ته ګورو نه عمل ته چیر دا کم سره چې دا خبره کوي دا عمل خدا سے دی چې سم ډیران دی پرېږي دا عمل دا خبره د چا ده کدے مال دا اللہ دے دین خبر کئی نظما دے دا عمل سر سکار دے دے دا عمل کار دا اللہ سر دے دن اب اللہ تپوس کئی خود دی خبر بے سکو ما دا امام حسن بصری سے واقعہ دا اگدا پدے بارہ کی یو عیسائی اور روانو پلا روان دے عیسائی دا سے روان دے امام حسن بصری رحمت اللہ علیہ ورطور اگے آگا دا سے روان دو ورطور بو بونی والے بلجی دا بو اس کا امام حسن بصری ته وایي زه خو عیسائی ما ویل جي والا زموږ د روژه ماتي ټیم دی نو زه غواړم چې تا مزل به کړې دا اوبه وڅکا امام حسن بصری ته وایي اذان وشو ته تینه خپل ټیم داخل شوی د مغرب ته تینه اوبه وڅکا به بیزه وڅکا امام حسن بصری ویل یا الله ما خو ویل چې د دې اوبه زه وڅکم ماله به شفا شي ده په ما راواچول خدای ما چې څومره روژه نیولې ده الله دا روجه په خپل بارگاه کې قبول کا او پتا دا روجه دار خوشبوئی د خلی خلگی یا الله زما به سر روجه وی خوشونډي ور سره ولګولې او عیسی ته وړاندې کړل دا اوسکا زړه کې ویل یا الله زما دا اوبه چې زما د شونډو نه سره ملو شي الله دې د ایمان دروړو وسیله او ذریعہ وګرځوا چې هغه څنګه اوبه اوس کړي
ويقول الحمد لله سشي سشي لسني قيد بيوي امام حسن بصري تو راغاڑی وزا اور توي بچيو آيا سو جلا اور توي والله وبلا دمرين لاند خط شوي نوي دنيا دزڑ میں الله بدل کڑلا اغ عيسو ور توي ایمان کلمہ رات او آیا او خبر او ونی پوری اتڑلو او جمعہ ترا گئے امام حسن بصری رحمت اللہ علیہ تا د جمعہ مقتدیان وی شابس منقضا کی ور توي ان شاء الله نن بدی ٹیم کے منگتا اللہ برکت او آچیں اگے تے خپل کپڑے روڑلے ور توي بچیا دا وا غند دغه غسل خانه کے غسلو کا زان باندی او بتیر اکڑی غسل اکڑلو دی امام حسن بصری پا جامو کی اللہ تا ادری دلو امام حسن بصری و یا اللہ پا کم اخ باندی چی غذا بار کڑی دا یا اللہ دای دا نور کور دا خوڑلو دی ایمان در اوڑو زریعہ اگر زوا دی امام حسن بصری پا اوپو کی دمر برکتو چی دی عیسائی دی زر دنیای بدل کڑا نن منگ سڑی تا لگے و عیسائی خو پرے دا مسلمان نن سڑی بچے کی گی وای وجہ دادا مسلمان وی تخم سیبا الغٹو من الغٹو ولو کان پیشو سرے تخو ام بغیر پا کلمی خلی تا دننکے تم آتا آگئیو مرگرے میں زمانگ دی اجی سے بچی دی دوبائی کے کار کئی ناغویل ما وی منگ سرے و کسو آگا غیر دینو انگریزو کارم ور سره کولو و یو کار کې عمرګری وته چې ان شاء الله ول چنه کینه دار ته و دا ان شاء الله اگر ان شاء الله دا چې کم خلق د صحیح عقیده نه وای ول چې او کنه زمان چې نه مسلمان ان شاء الله زمان د خو دا چې کله کار نه کوي به ان شاء الله وای ا کار نه کوي نو دا چې چل دے چې د دوکې د پاره د خدای نوم استعمال وای نو په ایمان او انګریز مرا پوری خان دی انگریز اگر یو گلا د شراب اس کی منگ دو لاس کی نیولی انگریز یو گناہ کئی منگ اگر سر لس لگی و گناہ کو زما یو ملگر او امریکا کی وسی دلو دے دیر علاقے او ما تے موبیل کرے او المولی سے بخدے قسم دے چی زما دا کفنی مشر چکم دے کلک عیسائیو او ازل قسم خرم مولی سے چی دے درو شریف برکت باندی اگر ایمان روڑو و اگر با ما تراغ جدا تسوے ستا دا خلد آسی عجیبا واندی ما تخکاری وی ما بیال جزی درود شریف میں درود شریف سا شده وی ما دا زمو خکل پیغمبر دے پاگا بانی درود منگا ویو وی ما تیویل چی خان نوی ما تی کار لگا سانا کو چی تڑیر کلک سڑی دا کار دا سانو من وی اگا بچرا گئی نو ما با اگا خپل کار سیوا کولو وی دا ما تیویل چی تا بانی ما کار سانا کو تا نورم سختی زان لے وی مال چی نا اسے نہ چھے قیمت کی زمان پا نبی بانے بے ستا پیغمبر بے احسان گئی چھے ستا امتی باندے زمان امتی احسان کرو اس چھے ترہ تا لس روپے سیوا کے زبا کار دا شلو سیوا کم وی پا خدا قسم دے چھے ایمان روڑو مسلمان تینے اللہ جوڑو او منگ دا مسلمانی سے پارا استعمالو نماغ دا مالک کل رالی بے زد ارزم ملاقات تا ما تا یہ مولی سب دا خستا برکت تے مال زمان برکتو نا پرے دا منگ سد د پو ماتو تانی و برکت دستاز دے چھے عمل ور باندے کوئی نرونو د بل خیل چھے ساتی پزان با تکلیف تی روئی خواری با کوئی او د زان کوشش دا کوئی چھے مال دا غیر ستر گی روان نوڑی و آخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین درو شریف اللہم صلی علی سیدنا اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد و بارک و صلی اللہ علیہ اللهم صل وسلم على النبي الامين یو زنانا بیمار ده دعا ورتو کی انشاء الله دعا ورتکو بلم ده بیمار دعا غوته بیماری ده پاره خصوصی دعا انشاء الله ولی بنکو دا زمونګه ده خطبی مقصد داوی چې سو تعلیمی خبری وک شیخ صاحب رحمت الله علیه بول زمونګه ده جمعی خطبه ده تعلیم ده خا اگر تبلیغ والارونه ما ذکر کی کینه تعلیم ده کنه دا زمونګه ده جمعی خطبه ده تعلیم ده خا سو خبری کو بدا غینا بعد خطبہ ہو نو عزیزانو دا تعلیم نا بعد دعا غختل پکاری مسلم طریقم دا خواہ ہر نیک عمل نا بعد دعا کول پکاری درو شریفی اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد و علی سیدنا و مولانا محمد و بارک و سلم و صلی علی دعا و کلاہ العالمین رب کریم اللہ سمر بیمارانو درخواست کرے دا دعا دا پارا اللہ دا دی ٹھولو بیمارانو
الله سره زمونږ روح صحت نصیب کړي. زنانه اسپیټال کې دي زمونږ د مقتدیانو بازي زنانه بیمارانه دي. زمونږه خیل وزیر جی صاحب مخکې جمعه باندې وفات شوه، مونږه غټه دعا کرانه هیر شوه. الله رب العالمین دي داوی مغفرت فرمای. دارنګ زمونږه د دې نوتی نظم یو ورور راضی محمد حسین داغي ورور خو ولی کامل مجذوب الحال انسانو دا دنیا کې یو قسم خلق وي. زمونږ د شیرباز لالا زوی دل تزاهد الله داغي پشانتي مجذوب ماغه د بیگاول مالته نور خبر راړو تکړی او دا دینه ول چې زمما داسې ورور دی د دې خلقونه دعا اخلي. دا مجذوبان چې وي دا د الله ډیر مقرب خلق وي. ها د دې مسلمانو د دې مجذوبانو د دوی سره مینه کوي، د دې سره محبت ساتي، نو الله دې داغي درجات عالیه نصیب کی. خدای دې زمونږ استاذ بچنی کان صالحان کی دعا وکړو. زمونږ استاذ مشران وفات شدي، الله دې قبرونه د جنت باغچی وګرځي. بیمارانو ته دې الله روح صحت ور نصیب کی. زمونږ د مدرسه او ټول دینی مدارس ته الله آباد کی. او دا دعا وکي په افغانستان باندې یو ډیر لوی سخت حالات په مالی طور سره راغلی، هغه دا ده چې اقتصادي بحران دی او هغوی ته ډېر لوی تکلیف دی مسلمانانو ته. ځکه نن څوک چې دا کلمه وایي چې لا اله الا الله محمد رسول الله، ورځ کې به په افغانستان کې په زرګونو خلق مړه کېدل، چا یې تپوس نه کولو. اوس په ټول افغانستان کې امن راغلی، حکومت اسلامي د امارت په نوم باندې راغی. نو پکار دادی چې اوس اسلامي حکومتونه خو ورسره تعاون وکړي. نو صاحب چې تر څو زمونږه د نیکونو دا خبره نه یې منلي، کنه زمونږ درې نیکونه دي په دې دنیا کې، یو نیکه مو امریکا ده، یو نیکه مو چین دی، او بل نیکه مو چې کوم دی روس دی. دا درې نیکونه چې زمونږ خبره ومني کنه، نو بیا دا لاندې دا دغه نه دي خواران، زمونږ په شان دا خوار پړق حکمرانان بے بدیم ورته لبے کوئی. نو بہر حال هغه زمونږ ورونه دی مسلمانان دی، او هر ځای کې دنیا کې مسلمانان وي په هغوی تکلیف وي. الله دې پی آسانه کی، او د دې نیکونو دا راج دې الله دې ځمکې نه ختم کی. دا درې نیکونه نه دي، دا دې خدای دې ځمکې نه ختم کی. الله دې دا ریاستونه اسلامي ریاستونه کی، او زمونږ دا حکمرانان دی الله ټول د عمر بن عبدالعزیز رحمت الله علیه په صفت باندې خیسته کی. الله دې دوی کې هغه عدل راولي، الله دې په کې هغه انصاف راولي. ګورې قسم په خدای که د دوی نه عمر بن عبدالعزیز جوړ شو، د رعیت نه بیا الله رب العالمین بیا داسې خلق جوړي چې ملاګانې بیا ښکلی انشاء الله. نو الله دې زمونږ دا حکمرانان دیندار کی. اوس د طالبانو مشرانو باندې امتحان راغی، اوس دې خدای هغوی په دې امتحان کې کامیاب کی. ځکه مولا هم دی، طالب هم دی، دا ورسره چې کوم دی شیخ الحدیث هم دی. نو چې د طالب نه ورانو سره چپلار به جوړه کی، نو اوس دې خدای هغوی له توفیق ورکړي چې علما بدنام نه کی، نیکان خلق بدنام نه کی، دین بدنام نه کی. ځکه خلق به چې ستاسې د مولا هغه حکومت راغلی و سم وکړل، نو الله دې اوس هغې ته عدل را نصیب کړي. هسې نه چې خپله د سرو کړو غوښو سر روټۍ خوري، او د سړک په غاړه خلق د ولږې نه مړه کېږي. نو که هغوی کې هم دغسې صفت راځي چې دا کوم په دې اوس موجوده حکمرانانو کې دی، نو خدای دې زر تر زره بیا راغونډ کړي چې مسئلې ختمه شي. بدنام خو به نه شو، بیا به ډېر بدنام شو. زه په دې خفه یم چې بیا به عالم بدنام شي، طالب به بدنام شي، قرآن به بدنام شي، سنت به بدنام شي. نو الله دې ورته عدل او انصاف ورکړي چې خپل بچی لا هغې له لاس کې قلم ورکوي. نو الله دې د یتیم په حال باندې رحم دله جوړ کړي. خدای دې په هغه چا باندې رحم دله جوړ کړي چې د چا پلار نشته، د چا بچی کوڅه کې ناست دی، روټۍ ته لاس نیولی، او د دې بچی سرې کړي خوري. نو خدای دې داسې حکمرانان هم بیا موږ ته نه راکوي. ځکه زمونږ هر حکمران چې په ځمکه غواړو، الله که د عمر بن عبدالعزیز په صفت باندې برابر نه وي، خدایه د طالب او د عالم نوم به بدنام مه کړي. الله هر یو حکمران، الله که زمونږ عمران خان دی، الله که د ترک حکمران دی، که د سعودي حکمران دی، الله که د بنگلادیش حکمران دی، الله که د افغانستان حکمران دی، الله که د قطر حکمران دی، الله که د عمان حکمران دی، الله که د دبئی حکمران دی، الله ټولو حکمرانانو ته عدل او انصاف نصیب کړي. یا الله دې حکمرانانو ته عدل او انصاف نصیب کړي چې دا عرب دی، دا عجم دی. خدایا زمونږ په عربو کې الله د عمر بن عبدالعزیز رحمت الله علیه صفات راولي. الله زمونږ حکمرانانو ته عدل او انصاف نصیب کړي. الله که عدل او انصاف پکې نه، د دوی په ځای عادلان راولي. الله د دوی په ځای نیکان راولي. الله مونږ د چا د ذات خلاف نه یو،
کدا ار خیل دے کدا پختن خیل دے کدا پنجاب خیل دے کدا پارسیوان خیل دے رب خیل خیل مون دے پکار ان اللہ لا ينظر الى صوركم رب ددی اعمال خیستا کا اللہ عدل نصیب کا اللہ انصاف نصیب کا اللہ دخل خزانوں دروازی مسلمانان تکولو کے اللہ مسلمانان ددید مجازی دا چزان تا خدایان وئی ددید بندگی نہ اللہ منگا وساتے دا امریکی دا بندگی نہ دا چین دا بندگی نہ درست بندگی نہ اللہ منگا وساتے خدای زمون خپل خزانے را کولو کے اللہ دا کافران دا نصرانیان دا یہودیان دا دہریان اللہ زمون غلامان جوڑ کے اللہ دا مسلمانان غلامان جوڑ کے اللہ زمون دا ٹول و بیماران و تصحت نصیب کے قرضاران دا قرضن و نخلاص کے اللہ مون سر سوگ احسانات کئی تور سر احسانات کے اللہ زمون یو عجی صاحب دی اسلام آباد نہ موبیل کرو وہی بیان مستا اور دو اگے کہ وہ دشوم اس میں غگونہ کار نہ کہ دعا را تو غڑا چہ اللہ می غگونہ خ کہ عجی صاحب اللہ دی غگونہ خ کا اللہ رب العالمین دی روح صحت نصیب کا سوگ بیماران دی اللہ ٹول تر روح صحت ور نصیب کی اللہ زمون دی ٹول پاخر وقت دا کریم نصیب کی چہ لا الہ الا اللہ محمد